زدر تناری و همه یکا کا تمی آواز اوری او کنه کا کا ما او د جانان منس کی خبره ده تمین نه د خدای ر پاره زکا کا زته منی کیګم نه په یو صورت هسه در توایم چې خا کا کا ستړي ستړي جون کې می قرار نشتا را کنن د بنگو یو پیاله کا کا یاد می شي صاحب چې وړو کې وم تابا ګرځولم په وګه کا کا بیا هدف زمونږ زمکه د یریګم په اسمان کې الوتکه د یریګم د خپل رور په غم بزان زری زری کی یو جنې ډیره نازکه د یریګم مخامخ ول په لار کې نو ورزمه هغه خلین ډیره سپکه د یریګم د پنجاب نه می طالب کی اوچت نه کی تذکره زمانه ورکه د یریګم خرسول د لونو وسوم په وروج دی وړلور می به درکه د یریګم هو پښتونخوانه چرته لاړ شمه درمانه د تګ لار می دره ټکه ده یریګم په نفرتونو نفرتونو سپرلې ممړ کوي ځانونه مړ کوي خو د غېږې لالې ممړ کوي دا چړومبی ولاړ یم دا خو ډیر د کار سړی یم ما نه کار واخلئ ما کتار کې ړومبی ممړ کوي بیا به مور او خور د کلي په کوڅو کې ګرځي په معمولي غونتې خبره سړی ممړ کوي په کار به راشي چې لیوان زمونږ په غرونو راشي هسې بس د کور په جنگ کې زمری ممړ کوي سما شومان به په تیاره کې مشغول ورسره کونترې ووجنې خو یو ورکه ممړ کوي د هغه مور چغې مې اوس هم په مزغو کې ګرځي تاسو جنګ وګټو خو ماله بچې ممړ کوي چې په ړومبي ځل مې لو شوي و که مې ونې لاندې هلته کېناست یم پیکه روړې لاس تر زنې لاندې څه مې د ژوند پوښتنه کې د هغه ښکلي مخ کې د وینځې ژوند څنګه تیریږي د مېرمنې لاندې زه خو زه خیر دی ته هم مخکې غونتې پاتې نه یې دواړه دلیږو د حالاتو د میچنې لاندې تسکینه داسې اذیت سره احساس مخ کړمه ام مې د پاس غني راښکې شي او هم غني لاندې دا یو څو یاران دکه نشه ساتم ومنه نوري ځان سره نه ساتم تا او ما کې دومره قدرې فرق دی ته خپل ځان خوشحاله او زه خپه ساتم ته صرف په خپل ذات کې دننه یې زه د ډېرو ډېرو خلکو زړه ساتم صیبه زه چې حج عمره نه کوم خپله مور په خپل کور کې کعبه ساتم زه چا چا ته دعا چا ته خیرې کوم او ځم د خپلو ارمانونو جنازې کوم او ځم زما هسې عدت دی کنې دې کور کې څوک نشته سلام د دغې بندې دروازې کوم او ځم سحر وختي چې پاسه مړومبی مور څخه ورشم زه هر روز تواب د دې کعبې کوم او ځم یو خبره کوم شرمېږم ګاونډي زه د لوږې نه مړ کېږم ګاونډي ګاونډي ښه شوه چې تا مې تپوس وکړو په جامو کې نه ځایېږم ګاونډي غم خادی به دي په ما باندې ښایسته وي چې دیره کې دې ودرېږم ګاونډي مونږ دواړه د یو بل د رنځ دارو یو زه صاحب په دې پوهېږم ګاونډي نور په قلم څه لیکم غم پې د خپل زړه لیکم څه چې پښتو نه مني هغه به پې نه لیکم اوس هم د رومال په ګوټ نوم لا د هغه لیکم ښکلې مینه نه کوي بس دا پې پاخه لیکم دا د بې وسۍ کیسه ستا په دیواله لیکم نیغ راته صاحب ګوري اوس هر څه کاږه لیکم سبلا شور دی د خارونو منځ کې مونږ لیونی شو د ګلونو منځ کې مونږ مینه کړې ده مونږ مینه شیندو راشه د څومره نفرتونو منځ کې مونږ روانې نه کړلې د خپلو تقدیرونو کرخې کنې مونږ راکاږلې څومره په لاسونو کرخې نه به دی سم شي نه به دی په سمه لار روان شي ورله راښکلې دي وخت داسې په ذهنونو کرخې.